وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو زنانه چې کونډه شي، میړه یې مړ شي، نو هغې باندې 4 میاشتې 11 ورځې په عدت تېرول پکار دی. عدت به د خاوند په کور کې دی، خاوند د کور نه به نه وځي. دا حکمن د خاوند په دې نکاح کې ده، تر څو چې د عدت تېرېږي. بغیر د ضرورت اصلیه نه، ضرورت نه دا به د کور نه وځي. ضرورت دا دی مریضه شو ډاکټر ته ځي، یا یو دغه کور کې چې اوسېږي د کور د راولېدو خطر پیدا شي، راولېږي، یا کرایه کور دی په هغې کې اوسېږي، هغلته کرایهدار وایي چې تاسې ووځئ، زه ما کور ماته خالي کړئ، نو بل کور ته به ځي. که دا ټول صورتونه نه وي، دا به خامخا په کور کې دغه کور کې تېرېږي. ښه دی، نور فقهاو هم ډېر اقوال لیکلي، احادیثو کې هم راغلي، قرآن کریم کې آیت کریمه دی چې والذین یتوفون منکم تربص 4 اشهر و10. هغه څوک چې وفات شي د هغو نه ازواج د دوی میړونه د دوی، نو تربص 4 اشهر و10، دوی به درنګ تېري په ځان باندې 4 میاشتې 11 ورځې به وخت تېري په هغه کور کې. نور په دې کې احادیث هم راغلي دي، فقهاو ډېر اقوال دي پکې، هر د کتاب هر فقهي کتاب هم لیکلی ده. السلام علیکم ورحمت الله. ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.